الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده لا نبي بعده ولا رسول بعده وهو خاتم النبيين والمرسلين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين أما بعد أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم أما بعد يا أكرم الخلق ما لي من ألوذ به سواك عند حلول الحادث العمي هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحمين جاءت لدعوته الأشجار ساجدة تمشي إليه على ساق بلا قدم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا محمد المبارك وسلم وصل عليه الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا مرشدي يا جدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا مرشدي يا جدي يا حبيب الله اللہ رب الجلال مستر زماد اقائی نامدار حبیب کردگار حضور غیور شاندار صلی اللہ علیہ وعلا آلہ واصحابہ وسلم کامل محبت اطاعت او ادب نصیب کا ڈیر معزز و ڈیر زیات و محترم دا ڈیر عزتن برکتن رحمتن فضیلتن ڈک و رزدہ او ډیر زیات معزز او محترمه میاشت بزرگ مبارک میاشت او د دې میاشتې نسبت د ډیرو لیو لیو شخصیات سره دی محبوب علیہ السلام مبارک پاک دا هم فرمایلی دی
چې دا میاش د الله میاش ته په دې کې استغفار شریف ډیر ویل پکار دی. استغفار شریف دا ډیر لوی فضیلت لري. او استغفار شریف چې د چا په عمل نامه کې زیات وي الله رب الجلال به غلا اوچت مقام ورکوي. استغفار معنی دا ده چې الله نه بخنه غوښتل په خپله ګناه باندې پیمانه کیدل او الله ته جړېدل او د الله نه بخنه غوښتل دې ته استغفار ویلی شي. حضرت آدم علی نبینا و علیه السلام مونږ ته طریقه وښوده چې تاسو نه کله ګناه وشي خطا وشي نو تاسو استغفار شریف وای. آدم علیه السلام خو څه ګناه نه وکړي، یو لک سلیری ذره زیات و کم پیغمبران څومره پیغمبران چې د الله تیر شوي دي، هر یو پیغمبر هر یو نبی او رسول د لوی او د وړي ګنانا الله رب الجلال پاک پیدا کړی دی، معصوم دی. معصوم معنی د لوی او د وړي ګنانا پاک دی. پیغمبر نه ګنا نه کیږي، نه ته لوی ګنا کیږي او نه ته وړه ګنا کیږي. هر پیغمبر د لوی او د وړي ګنانا پاک دی. بعضی بیا ادب خلق وچ العیاذ بالله آدم علیہ السلام دا اللہ حکم ان منلو او اللہ ورتا فرمائلو چی دیونه تمرز دی کے گو آدم علیہ السلام نزدیش نو لہذا وی العیاذ بالله آدم علیہ السلام دا اللہ نافرمانی کر دنا اس کلم دا سی نشی کی دے دی کہ دا اللہ رب الجلال راز دے بل آدم علیہ السلام ته چې الله حکم کړو. بعض علماء کرام فرمایي چې آدم علیہ السلام الله رب الجلال منی کونی الله رب الجلال ورته حکم کړو چې ولا تقرب هذه الشجره، دی ونی ته منځ دی کیگا د الله مقصد د اغینه چې څومره دو غنم دانی وی الله مقصد تی دغه او د آدم علی السلام مقصد دا چې دی یوی من ونی نه منی کړم دی نورو د غنم ونی چې څومره وی هغه نه نیم منی کړي. نو آدم علی السلام په دې خیال باندې ونی ته نږدې شوی دی او دا غی نه دانه خورل دا یو بل پاره کې د الله رب الجلال راز داو چې آدم علی السلام ګوره د الله هر یو سیز لپاره الله یو قانون جوړی یو هیله ولا جوړه دا الله قانون دا دی چې کله جنت تلار شي نو الله رب الجلال قانون دا دی چې هم فیها خالدون تب همیشه د پاره په دې جنت کې. آدم علی السلام جنت تلار دا الله قانون خدا چې جنت تلار نو همیشه د پاره وای. اوس دا آدم علی السلام د جنت نه دراوتو د پاره الله پاک سهيله جوړي د څه د وجنا چې دنیا آباد شي په جنت کې. دا الله دا قانون نه دی چې جنت کې انسان اولاد روي. نو آدم علی السلام او حوا وی په جنت کې همدا سي یوازې ګرځېدل که تر اوسه مینه بس همدا سي به یوازې ګرځېدو اولاد به نه کېدو. دا د الله قانون دی. دنیا د دې لپاره پیدا شوی دا جنت کی آخرت کی بیا سو اولاد نہ رہی. آدم علیہ السلام دا غنم دانی تور نزدی شو خو آدم علیہ السلام ز اکثر بعض خلق تو ایم گورا آدم علیہ السلام پا مونگو تاسو باندے احسان کرے دے سنگ احسان کرے دے احسان ادا کرے دے آدم علیہ السلام چی دا غنم دانی تا نزدی شو آدم علیہ السلام دا جنت نہ روتن و نبی علیہ السلام مبارک دنیا سے تشریف روڑو نہ پمن گوستا سو احسان شو کو نہ شو. دا آدم علیہ السلام پر اولاد کی نبی علیہ السلام راغلے دنیا خوب دغه سے آباد شویرا
یعنی آدم علیہ السلام د نبی علیہ السلام د خاطر الله دنیا ته را لېږلې. نو آدم علیہ السلام په تمام کائنات باندې احسان کړی دی. آدم علیہ السلام د جنت نه راووتو نو دنیا آباد شو، په هغه کې زموږ استاد آقا او محبوب صلی الله علیه وسلم مبارک دنیا ته تشریف راوړو. بعض علماء کرام فرمایي وي آدم علیہ السلام آدم علیہ السلام ته که داسې پته وي چې زما په اولاد کې به نبی علیہ السلام راځي، نو آدم علیہ السلام به ړومبی نه چې څنګه جنت داخل شو ړومبی نه به د غنم دانه سکل وچی دنیا ته زر لاشم دی جنت نه زر عزم چې عقاید او جهان تشریف راوړو. د آدم علیہ السلام په زړه کې د محبوب علیہ السلام مبارک سره دومره محبت دی. بهر حال خبره زما مقصد داو چې آدم علیہ السلام ګناه ونه کړه، خطا ونه کړه، خو آدم علیہ السلام کې خپل حیا وا. آدم علیہ السلام خو الله رب الجلال د غنم دانې نه منع کړ او آدم علیہ السلام بیا هم د غنم دانه وخوړه. رحمان بابا خو ځکه فرمایي که دانه د غنم خوړلې نه وې د جنت نه به وتو آدم پس. دا خو الله رب الجلال یو هیله جوړه کړه. بهر حال هیله جوړه شوه، آدم علیہ السلام دانه وخوړه، خو آدم علیہ السلام کې خپل حیا وه. آدم علیہ السلام موږ ته د توبې او د استغفار طریقه ښیي چې کله یو انسان نه ګناه وشي، خطا وشي. آدم علیہ السلام نه خو خطا ونه شوه، ګناه ونه شوه، خو موږ و تاسو ته طریقه ښیي هغې کې خپل حیا ده چې کله یو انسان نه ګناه وشي نو دی اسمان ته نه ګوري، دی الله ته وژاړي او دی استغفار وایي. آدم علیہ السلام درې نیم سوه کاله الله ته وژړل. موږ و تاسو ګناه کوو، خو ګناه بیا په فخر سره کوو، توبه نه وباسو. لا خلکو ته هم وایو چې یاره ما خو په فلاني ځای کې دا کار کړی دی. ګناو کی، غلاو کی، په غلا باندې فخر کوي چې یاره ما غلا کړی ده، ځان ته ورته خخ کاری. زناو کی، په هغې باندې ورته ځان خخ کاری چې ما زنا کړی ده. قتلو کی، په هغې ورته ځان خخ کاری چې اوهو زه خو ډېر نر شوم ما قتل کړی ده. شراب وڅکي، په هغې باندې ورته ځان خخ کاری چې ما شراب څکلی دي. دو کسان خپلو کې وجنګي، په هغې باندې ورته ځان خخ کاری چې یاره ما خو دو کسان خپلو کې جنګولی دي، ډېر ښه کار مې کړی دی. نو موږ کو تاسو چې ګناه کوو، ګناه فخر سره کوو. کامیاب انسان هغه دی، ټیک دی، انسان جز دی، ګناه به تی کیږي، خطا به تی کیږي، نفس او شیطان دی ورسره، خو کامیاب انسان هغه دی چې څنګه تی ګناه وشو مکه کټیم دی بخنه وغواړي د الله نه، الله پاک به معاف کوي. نو آدم علیه السلام درې نیم سوه کاله بر اسمان ته کتلم نه د حیا د وجې. مونگو تاسو شپه ورځ گناهونه کوو، واړه گناهونه هم نه، خطاګانې هم نه، غټ غټ گناهونه کوو، او بیا هم چې دی نو بره الله ته اسمان ته داسې اوچت ګورو ته وایي ګیرې بس العیاذ بالله. دا خدای مونږ د خپل ځان تابع کړی دی، فخر سره گناه کوو. نو استغفار شریف کی کمال دا دی چې څوک استغفار شریف ډیر وایي الله رب الجلال به ته ګناهونه معاف کوي. که څوک دا وایي چې زه دې د چا محتاج نشم، دی دې استغفار شریف وایي، د چا محتاج کیږي بنا. کم از کم که ډیر نه وي د سحر د مونځ نه پس دې سل ځل استغفار وایي، د ده په رزق کې به برکت وي. اچھا خود درې سوه دیارلس ځل پکار دی، 313 نسبت د اغا اصحاب کرامو سره دی چې د نبی علیه الصلوۃ والسلام مبارک سره درې سوه دیارلس اصحاب کرامو جنگ بدر کې، تقریبا جنگ بدر کې درې سوه دیارلس اصحاب کرامو. نو درې سوه دیارلس ځل استغفار شریف کې څوک وایي خو ډېره بهتره ده.
او کنی نو کم اس کم چی سلزل وائی او کنی او انسان دومر نوزگاری چی تیمر سر نمیلاوی گی نو خیر دی گیار زل یول زل دی وائی استغفار و خام خواه دی وائی کچالا ورزی استغفر اللہ اللذی لا الہ الا هو الحی القیوم و توبو الیه دام صحیح دا کچالا ورزی استغفر اللہ ذو الجلال والاکرام من جميع الذنوب والآثام دام صحیح کہ اس سب نو وردی صرف استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ دا سی دوائی دام کافی شافی دے فا استغفار ویل پکار دی کہ دچا پر رشتو کی رکاوٹ رازی رشتی نکی گی دزرد اخلاص دی استغفار شروع کی دو مقبل پر رشتو کی اس کلم رکاوٹ رانشی کچھ نخری پکی نکی اللہ رب الجلال دچا نخری نمری زکا اللہ دچا تابع ندی نن سبا خلق پرشتو کی نخری کئی دا خکلے دے دا سپین دے دا تور دے دا زیر دے دا شین دے دا تور دے دا مالدار دے دا مالدار ندے دا زوان دے دا بودا دے دا دا سی دے دا آغا سی دے دا جنی خدا جنی خن دا نا دا جنی عمل تاو گورا دا الک عمل تاو گورا چا عمل سنگا دے نیک عمل دے بس بیغم اور سر بیانی کاتا را نو چی نخری پکی نوی نکتی پکی نرو باسی عیبون پکی نرو باسی تچی پا بلکی عیب رو باسی اول دخپل زان نا عیب لری کا او حق خلق عیب رو باسی چی چاچی خپل عیب لی وی لیوانی تا طول دنیا لیوانی اخکاری لیوانی وی چی تا طول دنیا لیوانی دا دا سرک ندا یو انسان چی کلا پسترگو بانی معذوری نظر نہ لگی اگر تو ٹول دنیا نہ اندخ کاری اخواس میں پخپل ملون دیو گی نہ ٹول دنیا نہ اندخ کاری دا سو منافق انسان چی اگر تو ٹول دنیا منافق اخ کاری او خیر انسان چی اگر تو خراب انسان ام فخ کاری نو چی سوک چا چی عیب رو باسی دا خپل دا عیبون نہ ڈکی نزکا بیا بلکی عیب رو باسی دا اللہ پا بندگانی کی عیب مرو باسی اللہ رب الجلال خپلہ سمجھ داد دے خوبیا ہم دا اللہ رب الجلال پا نمون کی علم دے ستار العیوب پا خپل بندگانو پا عیبون پردا چاوے لچ اللہ رب الجلال پا خپل بندگانو پردیا چاوے مونگو تا سوالی دا خلقو پا بدنون کی عیبون رو باس بہر حال چی نخری پا کنی عیبون پا کنی دے دی استغفار شریف شروع کی دا دا مسئلہ بہر چی خستخ پولی رشتہ بے اوشی کہ دا چاہ دا حج تمناوی دا عمری تمناوی مدینی منوری دا جانان لیدلی تمناوی استغفار شریف دیوائی درود شریف دیوائی دا مدینی منوری دا جانان دیدار بے اوشی استغفار شریف دیوائی دا حج و دا عمری اسباب بے اللہ جور کی کاروبار کی سو برکت واری چلما دی کاروبار کی برکت بھی استغفار شریف دیوائی دا پا کاروبار کی برکت بھی خود درود شریف پر سر راز دا درود شریف نا بغیر یو عبادت نقبلی گی دا درود شریف دا دی وزر دی چی کلتا یو عبادت کیو دا غی وزر نوی آو پسپان دی علوزی وچی عبادت کیو وصلا درود شریف کی دا وزر دا یو مارغ شکل کی اللہ رب الجلال دربار تلار شد اللہ پر دربار کی قبول شد نو زیاد تر استغفار شریف میل پکاری دا چاہ پا کورون کی بی اتفاقی بھی استغفار شریف دی شروع کی اتفاق با پکی رہ خود دزرہ عقیدہ غواری چھے پر دزرہ اخلاص ہی ہوئے دیو انسان زبان سخت دے اخلاقوی کنے دا اخلاق خراب دی ارچا تا کنزلی کئی استغفار شریف والا وارے پا عبو باندی والا شفکوئی پا خوراق باندی خوک سیز باندی والا شفکوئی خاص کر خوک سیز او دا استغفار شریف جدو سوکوائی یادی پا خپل ازان لوائی یادی والا بل سوکوائی پا خوگو سیزنی چوکوئی یادی خوری دا دا اخلاق بخواگشی دا چا سوک دا چرسو ننوڑی دا سگروٹو ننوڑی دا نسوارو ننوڑی استغفار شریف دیوائی پا خوگو دی شوکی اگر اس کی پا پنیت دا دی باندی او شرط پا کی دار چی عقیدے پی مضبوط ہوئی استغفار شریف دیوائی درو شریف دیوائی او دا خواگری دے خوری دا دا خپل دا چرسو ننمور شی دا سگروٹ نبی نمور شی دا نسوار نبی نمور شی دا کنگل نبی نمور شی
کسوک بلمازوی او انسان وی چیر زما خو مستدڑی نلگی زمون نشم کولی استغفار شریف دو شروع کی پخپل می جماعت سره مینه پیدا شو جماعت سره و پخلا شی عقیده غواری اخلاص غواری چی دیش پا اخلاص بانده وی چستا کارون شو بیارا شو وی دا اللہ رب جلال پا کلام کی او دا قائد و جہان صلی اللہ علیہ وسلم مبارک پا کلام کی دیر زیاد زور دے خمونگو تا سو کیا زور نشتا رہے پا خواب خلقی و مثال کولی چوئی مکنات اس اغا اس پا نرانی سی چکا ما اس پا نزنگشیوی نی پا کرنی نمونگو تا سو ورطا زنگشیوی ہوگی نی داخو دیکھ زور زیاد تے زمون دستا زنگونه او پس ختمی گی دا پاس استغفار مانده ختمی گی استغفار شریف بایا ستا پا بدن با قدرتی رگمال والے کی گی استا زرم صفا کی گی استا ظاہر باطن دوار با صفا کی گی استغفار شریف کی دا برکت تے کی استا زرن با دا گناہ خیر اینر کی گی دا استغفار شریف پا برکت بانده با انسان تا پا زنکدن کی کلمہ یادی گی سونا غٹا فیدہ دا بل استغفار شریف کی خاکساری دا عاجزی دا پاکی دا اللہ رب جلال پا در کی خاکساری دیر خوخی انسان یو خطاو کی یو گناو کی دا دنیا خلقو مثال در کم دا دنیا دنیا کسان چرت دا سی سخطا تنوشی نبلتا و یر جب سخپن شئی مافی وارم ما نه دا خطا شو دا غزور ته قدرتی نرم شو چیرې د پدونو عاجزای سره ما ته وی چې زما معافی غواړم مخسر معاف کینو الله رب الجلال خو بیا دا او یو مین دون زیات امینه کوي موږ تاسو ته یو مور او یو پلار مین نه ځان تر وړاندې کو مور پلار موږ له سونه مین راکې نه یخ نه ته ګوري نه ګرمۍ ته ګوري په ځان باندې هر رنګ تکلیف برداشت کوي مور او پلار خو بچول خپل مینه ورکړي چی بچول دون مین مور و پلار ور کئی اللہ رب الجلال خدا او یوم مین دون زیادہ مین کئی چی من اللہ تا توبہ استغفار سو چی رب بس ٹک درانا شوی دا گناہ نفس و شیطان دی را سرا اللہ رب الجلال با زمان گستا سو گناہ پا غز وقت سر معاف بل استغفار شرف سی و کمال بل در تخیر دالت پا توجہ سر ور رب ہم خوشا لشی کلچی و انسان استغفار و آئی منگو تاس کو گناہگار ہی کنا نفس و شیطان دی را سر گناہ مو باندے سوک کئی شیطان را باندے کئی سوک کئی را باندے شیطان را باندے کئی چی شیطان را باندے گناہ کے اتا استغفار وے تا چی سمر گناہ ہونا کری دی دا شیطان پا وجہ دی کری دا طول گناہ ہونا با اللہ رب جلال را واخ لی تا با تینا پاک کے چی شیطان در باندے کری پا شیطان دے گورو تکی خو پا شرط دا دی چی استغفار شوی با ہمیشہ دا پا رہے ور سره به درود شریف همیشه لا پاره وي د دې ګورې دا مقصد نه دی چې انسان دې اوس ګنا ته کار وایي چې مناسب مړه الله رب الجلال په شیطان باندې ورته پیراشه سم ورته کار وایي چې تا ورته کار وایي بیا ورته تنا گیر شي دا خو پیا تا دا قصد وکړو خو چې کله در باندې شیطان وکړو نو د شیطان د وجې تا ګناهونه کړی تا خپل کوشش کړې دې کې ګوره مقصد دا چې تب خپل کوشش کې او سره د کوشش امتانه ګنا او شوا او بیا د استغفار شریف ویل دا ګنا به الله رب جلال راول په شیطان به ورسپا دا د څه برکت دا استغفار د برکت او د درود شریف د برکت نو استغفار کې ډیر کمال دی دا استغفار ډیر زیات فواید دی او ټین دا سه نازک دی الله رب جلال دې موږ په دې سو خبر باندې عمل راکړي دا عمل کول توفیق راکړي ډیر مبارک میاشت دا نبی علیہ السلام مبارک د معراج شریف شپې ورځ را روان دي په وشتم باندې نبی علیہ السلام مبارک معراج شریف ته تلو ډیر د وس مطابق خوشحالي کوي چې څومره تاسو وس کیږي د غشپ باندې ډیره خوشحالي کوي تقریبا د زیارت شپه راځي د زیارت پشپ باندې ډیره زیاته خوشحالي کوي او په دې نیت کوي فخر پیو کوي چې الله یو پیغمبر تازان تنه دی غوسته هر پیغمبر تمنا کوي موسی علی السلام ربي ارنی الله فرمای لن ترانی موسی علی السلام ربي ارنی الله ما تزان خیا الله فرمای لن ترانی هرگز به نشری ده او نبی علیہ السلام تمنا نه کوي الله رب الجلال پس پخپل جبرئیل علیہ السلام را لگی محبوبا راشه چخپل دیدار ده تدار کړه
مونږ او تاسو لپاره دا ډېره خوشاله خبره ده. مونږ او تاسو د هغه محبوب په امت کې راغلی یو چې موسی علیه السلام د پیغمبر الله ته جاړي چې الله پیغمبري رانه واخله، خو دغه محمد علیه السلام مبارک په امت کې مې راوله. عیسی علیه السلام د پیغمبر دغسې ټول پیغمبران الله ته جاړي چې الله مونږ خیر دی پیغمبري واخله، خو د نبی علیه السلام په امت کې مې راوله. مونږ الله رب الجلال نه صلاح اغشتې ده، نه را سره الله مشوره کړې ده، نه مونږ تمنا کړې ده، خو چې پیدا کړي یو دا قائد و جهان په امت کې پیدا کړي یو. مونږ د پاره د ډېره خوشاله خبره ده. او بیا داسې محبوب چې الله رب الجلال پې مین دی، الله رب الجلال له خپل دیدار ورکړی دی، مونږ لپاره دا ډېره خوشحالۍ خبره ده، د فخر خبره ده. نو په دې باندې د وس مطابق ډېره خوشحالي وکړي. خوشحالي دا ده که په دغه شپه باندې ستاسو د وس مطابق څه خیرات صدقات کولی شي، هغه څه وکړي، پاکې پاکې جامې واچوي، نوافل وکړي، ذکرونه وکړي، درودونه وایي، د قرآن پاک تلاوتونه وکړي، نعتونه وایي، ذکرونه وکړي، په کومه طریقې سره چې تاسو خوشحالي کول غواړئ، خپل خپل کورونه ځان صفا کړئ، ښکلي کړئ، په نیت د دې چې نن هغه شپه ده چې په دغه شپه باندې محبوب علیه السلام مبارک د پاره الله رب الجلال جنتونه ښایسته کړو، د نبی علیه السلام مبارک د پاره الله ټول کائنات ښکلی کړو، چې ما محبوب علیه صلوات و سلام مبارک را روان دے ټول کائنات به ګوري. نو د محبوب علیه السلام مبارک د معراج شریف مبارک شپه را روانه ده، د زړه د خلاص په کې ظالم دعا کوي، مالم دعا کوي، الله رب الجلال دې مبارک شپو په خاطر باندې زموږ استاد ټول ګناهونه په نیکی بدل کړي. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین. درود شریف وایي چې دعا